د خیبر پختونخوا نگران حکومت لخوا په شوی یو اعلان کې ویلې شوی چې بازارونه به ماخوستن په 8 بجې او هوټلونه او د ودونو حالونه به 9 بجې تړل کیږي. د حکومت لخوا ایستل شوی اعلامیه کې ویلې شوی دغه پریکړه یا فیصله د انرژي د خوندي کولو په غرض شوی او په ټوله خیبر پختونخوا کې به عملي کیږي. د پیښور صدر بازار یو دکاندار نعیم خان وی او وی ډیوا ته وایي د زیاتې ګرانۍ د لاسه بازارونه وړاندې نه شاټ شوي او دې سره به هغوی نور اغېزمن شي. نن سبا حالات کې تاسو ګورئ، ګیس وګورئ، بجلی وګورئ، هر شی یو په درې مانی شو. که دکاندار 10 روپۍ د ورځې دکانداري کړې ده، هغه دکانداري دوه ورځو ته هم نه ده رسېدلې. 2000 روپۍ سیلم ډېر په مشکله کوي. هلته خرچې دي، بجلی بلونه دي، حساب کتاب دی. اسې پهله نه کاروبار تباه شوی دی، حالات پهله نه خراب شوي دي. دلته په کوم دی دی ورپسې اوس دا نوټیفیکیشن جاري کړو چې تاسو به 8 بجې مارکیټونه بندوئ یا 8:30 بجې. د دې شي موږ بالکل خلاف یو، دا بالکل ناروا ده. کاروباري طبقې سره هم دا ناروا ده. د خیبر پختونخوا د سوداګرو، هوټلونو او د ودونو حالونو د اتحادیو غړو د حکومت دغه اعلان رد کړی او وایي دې سره به کاروبار کوونکي نور د مالی ستونزو ښکار شي. د خیبر پختونخوا د سوداګرو د اتحادیې مشر مجیب الرحمان وی او وی ډیوا ته وایي حکومت د بازارونو بندولو په ځای په حکومتي دفترونو کې انرژي خوندي کولو هڅې وکړي. دا د تاجرانو لپاره، د شادي حالو لپاره ماشی قتل نه، بل دا چې په ډېری بیس باندې په ډېری دا باندې کم خلک کار کوي، کم ورکر کار کوي، اپا شادی حال کې کار کوي، اپا دکانونو کې کار کوي. اده ما خام نه پس راځي د دکانونو مخې ته خپل د چپس په شکل کې، د روجو په شکل کې، د پاپړو په شکل کې، د مختلف هغه خلک چې د شپې راشي چې د ماشومانو ته د هغه خلکو ماشی قتل هغه خلک به څه کوي. نن ستا په پېښور کې سټریټ کرایم په ټوله صوبه کې سټریټ کرایم زیات دی. ولې زیات دی؟ چې کله بېروزګاري شي ما ته رزق نه ملاوېږي، زه به څه کوم؟ د تیر کال د دسمبر په 6 نیټه د مرکزي کابینې په غونډه کې شوې پریکړه کې ویلې شوې وو د انرژي د خوندي کولو دپاره به په ټول هیواد کې 8 بجې بازارونه او 10 بجې هوټلونه او ودونو حالونه بندولی شي. خو د پاکستان تحریک انصاف پخوانی حکومت دغه پریکړه منلو او عملی کولو نه انکار کړی و. د خیبر پختونخوا د هوټلونو او ودونو حالونو د اتحادیې مشر خالد ایوب وی او وی ډیوا ته وایي هغوی به ډېر زر د دغه اعلان پر ضد خپله تګلاره واضح کړي او ټول دا وایي چې موږ دا خبره نه منو چې 8:30 بجې یا 10 بجې د هوټل شادیال بند شي. ته د شپې 10 نه واله تر 2:00 پورې بلیک آؤٹ کا واپڑی تو بند کپے. کمرشل فیڈر، کمرشل فیڈر جی بند شی ستا کمرشل کاروبار بہت رہے گی. خود تک کاروبار والے بند ہے. یو سڑی کتا تو بھی چیزا پا سولر باندے اور بیٹھے آنو باندے دا کار چلو آیا آگا بم بندی گی. یو سڑی کتا ہوئی چیزا لاتین لگوم ڈیو لگوم آبا بندی گی. دا مرکزی حکومت لخوا دا بازارونو او ہوٹلونو دا بنداولو پریکڑا پدا سے حال کی شوی چې پاکستان د انرژي او ګیس د کمی تر څنګ د روپای په مقابله کې د ډالر بیا لوړېدو سره هم مخ شوای دی. فرید شینواری، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.